when we do last time? Six. लेक्चर सेवन के मुझ तरह इफ एल स्टेटमेंट देखा ना, इफ एल स्टेटमेंट दे गोरा मुंग अब बलो रजीज मुंग अगर इफ स्टेटमेंट मुंग यूज कोल करना अल तब जमुंग यो कंडीशन बमुल और को कंडीशन बो ट्रू को मुंग तभी रिजल्ट को खुद और को कंडीशन बा फाल जोनो मुंग तभी इग्नोर को इग्नोर बशो करना उस मुंग सर इफ एल स्टेटमेंट दे دادا سے سٹیٹمنٹ دے چھ دا دخ کی زمون گا دو کنڈیشن جو پورے شو اور تے یو چھ کچاری مطلب دا سے خبر نہ ہونو تے دا سے ہو گیا یس سر اگے پار مون گا ایف ایل سی یوز کی ایلز مطلب دے اردو کے ورنا او ایف مطلب دے اگر ورنا اگر دا سے ہو گا دا مقصد دا ہے کنا ان موسٹ اف دی سچویشن when the condition of if statement is false instead of ignoring the if statement صرف اپنے ہم بیا لکھ لم پکڑائے شکنا وی وانٹ ٹو ایگزیکیوٹ اندر سیٹ آف اسٹیٹمنٹ ان دیٹ کیس وی شوڈ یوز ایف ایل اسٹیٹمنٹ آف اونلی ایف اسٹیٹمنٹ دا ایف اسٹیٹمنٹ مونگ ایف ایل استعمال ہو کنا ان ایف ایل اسٹیٹمنٹ وی انسٹرکٹ دا پروگرام ٹو ایگزیکیوٹ اندر سیٹ آف اسٹیٹمنٹ ان کیس دا کنڈیشن آف ایف از فالس سینٹیکس یکمیو سینٹیکس از ایز فالوز ایف بو لکل شی کنڈیشن other the multiple conditions dikana statement 1 and then statement 2 bracket ba close bhi aba else rash else ki ba matlab brackets ba rash statement 1 statement 2 bhi aba brackets ko re dalta using if else statement for determining even or odd numbers gora munga even or odd numbers determine ko لگا وقتی بہ چکل بس مونگ اگر بہ ملاور تو کنا ایف سٹیٹمنٹ کی اور تم شیر دا آرٹ دیو دا ایون دے شیو بہ نو بس من تبی سم ڈسپلے نہ کلیئر شو دل تو کو رہتا شو زور کو مدلتا آئی این ٹی یو ویریبل میں ڈکلیئر کر این کو دوں ماں کلیئر شو بیا بس سنگ کارو شی سی آؤٹ منتا با بسکرین مانے ڈسپلی شی انٹر ا نمبر بیا بس سی ان کے زمونگ نما نمبر واڑی مونگ با ان پوٹو لاؤ رکھو دا زمونگ نمبر دے کنڈیشن نمبر ون کی بس سنگ کارو شی ایف ان ماڈولس ٹو از ایکل ٹو زیرو نو دین سنگ کارو کا سی آؤٹ ما تاغا نمبر مولی کا ان اور آتو خوش دا ایون او کچر دا سنو نو مونگ تا ویش دا آٹ is it not clear mugora aval bamun sang karublu aval khumun variable declare ka bya bas see out n to enter a number clear so enter dina baad mun sara see n the out input bas mun gulo ko da bas mun program waad kha see n n to n semicolon We have a condition that if n modulus 2 is equal to 0 then sanga karokra then see out mungta print ka n da number am rokhre chukum mungta shushi awli ka is any one gora see out n to n clear shwa aw dil is in even clear aw else kashare da se noa no see out for wakhla n n to s n odd clear yes ho shodi man yes ho sukar sir azam debug ta aur ab this in start debug zili ka misal 4 enter puramati chi 4 is in even clear shwa yes tasik 8 staulikal no ta tabe chi 5 is in odd clear so yes we have got a next condition like that if else statement moves discuss ko kana that sirf ta so like practically look ho rahe kana no bachelor's mum programming kru no akhi be bia mukhtalif data bazmun collect ko ch
کله یو پروگرام جوړو کنه نو بیا به مختلف ډیټا او پروگرام مطابق بس موږ ډیټا کلیکټ کوو دلته به دا ایف ایل سټیټمنټ به اپلای کوو په کومه وګوره کلکولیټینګ بونس ان نیو سیلری وذ ایف ایل سټیټمنټ اوس ګوره زه بونس او نیو سیلری دا ایف ایل سټیټمنټ باندې کلکولیټ کوم اول تاسو ګورئ کنه بس ډایرکټ یو یو ډسکس کو یو یو پورشن اول زه یو ویریبل ما ډیکلیئر کا بونس کوم ځکه چې بونس چې کله زه یو کسٹمر لور کوم نو مطلب هغه په هغه کې کېدی شي کنه ډیسیمل سکیم کې دی شي نو زما بونس کنسیډر کا ایز ا فلوټ بیا یو دو ویریبلز ډیکلیئر کوم یو سیلری او یو گریډ کوم ما سیلری اینڈ دین گریډ کلیئر شو یو ویریبل موږ ډیکلیئر کا ایز ا بونس او یو دو ویریبل موږ ډیکلیئر کا سیلری اینڈ گریڈ کلیئر شو دام آی این ٹی ډیکلیئر بیا وګوره دلته زور دیم چې سی آؤٹ انٹر ا سیلری اینڈ سی آؤٹ انٹر یور گریڈ دلته وګوره سی آؤٹ لکه موږ ته پرنٹ کا موږ ناول شو واره انٹر یور سیلری سیلری به موږ نو وای او سی این دا سیلری چې کومه دا به زه ولوره کړم نو سیلری شو سیمی کالن بیا وګورو دا ایم چې سی آؤٹ اینڈ ٹو انٹر انٹر یور گریڈ کلیئر شو او سی این دا گریڈ بزول اور کلام گریڈ کلیئر شو بیا به کنڈیشن اور کوما دا پورشن کمپلیٹ شو اس کنڈیشن دے ګور اس اور دیم چې اف گریڈ از گریٹر دین اف گریڈ از گریٹر دین 15 کلیئر شو نو څنګه کار وکړه اوس ګوره یو هغه ول ورکوم یو تاسک ول ورکوم چې بونس برابر شو د سیلری بونس ایکول ټو سیلری ملټیپلای بای 50.0 ډیوایډډ بای 100.0 ګوره دا څه مقصد دی ګوره چې کله موږ سره ګریټ دا غټ شو د 15 ګریټ موږ سره 15 نه غټ نو څنګه کار وکړه سیلری سره 50 ملٹیپلائی نہ 50% لگا دا 50.0 ڈیوائیڈڈ بائی 100 دا پرسنٹ دے سر مطلب دا چی دی سیلری سرا 50% ملٹیپلائی کا نو دا دا بونس دا 50% راما چھو لاؤر گا بونس اوز با پوش ہے وہ پریکٹیکل میو گو رہے خان نو گورا ما سور دوئے چھو بونس ایکول ٹو سیلری ملٹیپلائی بائی 50.0 ڈیوائیڈڈ بائی 100.0 التما فلوٹ کے بونس اخشتا ہے کنا تو زخ اس بونس کلکولیٹ کو مدل تا کنا نو بونس ما سکی اخشتا ہے فلوٹ کے ما اخشتا ہے نو زکا داز ما اغتا وارو لے ڈیسیمل سن کلیر شوا بیاو گورا سی ایلز اس ایلز ہو گئے مکدا سی نوا ایلز نو بونس ایکل ڈو سیلری ملٹیپلائی بائی 25.0 ڈیوائیڈ بائی 100.0 کدا سی نوا کہ گریڈ 15 نہ کم ہو نو بیا 25 کے اولا ضرب ہو کلیئر شو تاسو وګورئ ها او بیا سی بیا دا سی کارو په چې سیلری ایکول ټو سیلری پلس بونس دا سیلری چې کومه دا بونس سره پلس دا سیلری چې سره پلس کړه بونس سره پلس کړه ځکه چې بونس خو ال د معلوم شو کنه پاس مو سره نو دا سیلری به جمع شي بونس سره او دینه بعد څنګه موږ ته به نیو سیلری براته وخی وګوره سی اوټ ان ټو نیو سیلری از ار اس سیلری کلیئر شو کوئی شو یا نا اوگو رہے خلق ذرا زمان ڈیبگ تا سٹارٹ ڈیبگ ہے دا ون ٹاسک ماندی بہت سپرش گوارا ما دے چیچ انٹر یور سیلری سیلری مو سر چمرا دا 20,000 چمرا دا 20,000 ٹک شو کنا گوارا ما انٹر ما دے چیچ انٹر یور گریٹ اس گریٹ ما سر ماو دے چیچ 15 نا گریٹ رو نو څنګه کار وکړه 50% بونس ولا ورکړه که 15 نه کم وتا گریډ نو بیا 25% بونس ولا ورکړه نو غواره زه دا کوم 16 15 نه گریډ وشو کنه نو اوس غواره څنګه کار وکړه دی 20,000 سره با بونس بم تعالی جمع کا او ټوټل سیل دی وستا 50% دی کنه نو غواره 20,000 منور شي انټر کړی دی نه ریزلټ ته وره 20,000 سیل دی 50% نیم په نیمه نور ورکول شو کنه بونس 10,000 بونس شو yes.
مونږ 50% ورکړه او کنه نو نیو سیلری هم ته څومره ورکړه دلته مونږ ورته وی چې دا سیلری بیا بونس سره جمع کړه سیلری ایکول ټو سیلری پلس بونس او بیا مونږ ته ریزلټ خو چې نیو سیلری از آر اس ټو پوښوي انا او دا سګور زه دا ګریټ کومو مې زنه خان ډیبګ تراله مو سٹارٹ ڈیبگنگ اس اور تیام چھے نیو سیلری دا 20,000 کلیر شو اور بونس مولا اور گریڈ ما 14 کا کم شو 15 نکنا انٹر کنو گورا موسر چمرا پرسنٹ ہے اور کون شو 25% نوار کڑا ہوگا نو 5,000 ہے اور پوشو یا نا نو دا موسر لگا ایف ایل سٹیٹمنٹ سر کول کنا چھے یہ ایف ایل سٹیٹمنٹ سر بیا وګوره ایف ایل سٹیٹمنٹ یو بل ارته وکړه ما دا گریڈ والا کدا وختله وکړه دا خدا خو بس ایف ایل سو اوس ایف ایل ایف سٹیٹمنٹ اخو ایف ایل زو کنه اوس به ایف ایل ایف سٹیٹمنٹ باندې ڈسکس کړو دا ایف ایل ایف سٹیٹمنٹ از یوزڈ ٹو چیک دا ملٹیپل کنڈیشنز دا کډاو ها دا مون ملٹیپل کنڈیشن د بارے چې استعمالو The first condition is true. The first set of statement are executed. If your condition is true, for our condition execute. Yes. If the first condition is false, the program check for the second condition. If the first condition is false, you know, program build condition check. And in the same way, it checks multiple statements. Yes. Clear? Yes. No, matlab if else, if Musa bar istimal hoor, agar warna agar. مطلب دا کدا کنڈیشن کدا سے نو نو داس سے ہو شی کہ بیا داس سے نو نو داس سے لگا اف ایلس کہ ہوبم داس سے ہوگا نا کدا کر داس سے نو نو داس سے ہو شی اس کنڈیشن زیاد شو کدا کر داس سے نو چی داس سے ہو شی کدا سے نو چی داس سے ہو شی کلیئر نو دا اف ایلس اف سٹیٹمنٹ کنڈیشن نو سر ملٹیپل شو دل تو گو رہی ز دا مارکس تا پارے یو ویریبل ڈیکلیئر کو تاسو گو رہی ہاں marks the para your variable declaration gora int into marks semicolon clear so variable ma declare ko bya gora see out enter your marks see and marks pa mung na input wakhli sahi sho bya if marks is greater than equal to 90 see out your grade is A no gora dalta ha gora see out molar ko enter your marks clear so CN into marks. Clear shwa? Was condition or koma. If marks is greater than or equal to 90, then sanga kar ogra, dil to ugora kha. Bya ugora, see out your grade is A. See out your grade is A. Clear shwa? Daush. See out what you get. Your grade is A. وہ سوگر عدل تا بل کنڈیشن دے دا خو پورا شو دا خو یو کنڈیشن شو زب اس بل کنڈیشن کو ایلز ایف اگر ورنا اگر ورا ورنا اگر ایلز ایف دے ہاں ایلز ایف ورا ایف ایلز ایف ورا ایف ایلز ایف شو کنا اگر ورنا اگر کدا سنو نو کنڈیشن موسر گورا سنگ دے else if our condition del tor ko maka marks is greater than or equal to 80 no bya sanga karo ka see out your grade is B clear au kada sim no else if marks is greater than or equal to 70 no see out نو دین سنگا کارو کا سی آؤٹ یور گریٹ ایز ڈی کلیئر شو او کدا سی نو اخیری کی ایل سٹیٹمنٹ یوز کو اس دا اخیری پورشن دے کنا بس نور کو ختم گی نو سی آؤٹ کدا سی نو ایلس کنا او کچری مطلب دینہ کمو نو سنگا کارو کا سی آؤٹ یور گریٹ ایز ایف ان
क्लियर उसको कर राजम डिबग का स्टार्ट डिबग आदिल तसोर को मैं 91 एंटर योर ग्रेड इज ए चेक कर करता ना वो स्टार्ट डिबगिंग तो राजम स्टार्ट डिबगिंग जिल तोर को मैं 65 56 एंटर योर ग्रेड इज एफ तासे हर योर कंडीशन बताते हैं यो क्लियर सर वो सर मुंसर दी लॉजिकल ऑपरेटर्स خداخ اف ال اف سٹیٹمنٹ ختم شو اف ال سٹیٹمنٹ ختم شو او اف سٹیٹمنٹ ختم شو وس یوز اف لوجیکل اپریٹرز اول دی لوجیکل اپریٹرز معنی تاسو ایکسل کې لکو یو بیا به ان شاء الله شی ویژوال سټوډیو کې کار کوو تاسو کنسپټ لکه ختم شي ور لوجیکل لوجیکل اپریٹرز یا لوجیکل فنکشنز په ایکسل کې کنا دوز فنکشنز وچ از ریلیټډ which is related to logics is called logical functions is called logical functions aw dite vele shi dite asal ki compound f function of vele shi compound f functions excel musra dre kis madal ta visual studio ke liye musra c++ ki musra yo n de yo r de yo not de clear sir پر دی کنسپٹ مو سره څنګه دی کنه دا اصل کی کنډیشنز دی خو ملٹیپل کنډیشنز لکه دی پر یو ٹروت ٹیبل پکار دی ٹروت ٹیبل لکه مو سره کنډیشن 1 کنډیشن 2 اینڈ دس از ریزلٹ کنډیشن 1 کچری ما سره یو فایل زیدا ان دا ان دا پر از کړم کنه کچری ما سره دا ٹرو او بل کنډیشن مو سره ٹرو نو ریزلٹ ورته کہ یو فالز و بل من سر فالز و ریزلٹ و منتا فالزی او کہ یو من سر ٹرو بل من سر فالز و ریزلٹ و فالزی کلیر شو او کہ یو من سر فالز و فالز او بل من سر ٹرو نو ریزلٹ و بیا منتا فالز ورہ دقا سمجھ سدے پا اینڈ کے با تول کنڈیشن با ٹرو کہ یو کنڈیشن پا کے فالز و نستا ون کنڈیشن دو False. Yes. او که یو کنټرول کنډیشن ټرو نو بیا وتاله ټرو او که یو پکې فالز نو ونه ستاره لکه وګوره کنه فار ایگزامپل زه تاسو دی مثال ورکوم ا پرسن کین گیټ ایڈمیشن ا پرسن کین گیټ ایڈمیشن ان ڈی آئی ٹی کلاس نو زه شرط ورته کوم چې ستا ایج به از گریټر دین 18 او کلاس سره به ته ایکول ٹو 12 کلاس سره وتاله ستا ایج به 18 نه غټي او کلاس به ستا 12 تینو غره کنډیشنز مور دو کول اوس په ان فنکشن کې چې کله دا کس دا دواړه کنډیشن فالو نه کا نو دا ته ایڈمیشن شي ورته اوکه کنډیشن یا فالو کړو نو دا دې ته ایڈمیشن ورته لږه ځتا سره یو ایگزامپل ورکوم انټر ایج اینڈ کلاس شو او دلته ریزلټ ګورم کلیئر شو ورته مور دی چې ایکول ټو اف او اینڈ ما یوز کداس ګوره کچری دا انټر ایج از گریټر دین 18 کاما او دا کلاس از ایکول ٹو 12 بریکټ ون شو کاما نو څنګه کارو کا نو اول خو ما ترا ول کنگریټس ادر وایز دیس از سوری تاسو هر څه تښتو او دا مدي سن انټر نو ګوره زور ته اما چې دا کس ایج دی 19 او کلاس ته 11 ما دي چې سوري دا کس ایڈمیشن نشي اړشتای او کې ایج ما 19 او کلاس 12 شنو ما دي چې کنګریټس دا کس ایڈمیشن وش ٹھیک نه دا شو ګره موږ سره د هغه پر ار د پر خپل یو ټوټ ټیبل ار اپریټرز وی پر یو خپل ټوټ ټیبل دی لکه موږ سره کنډیشن 1 دی دا سی کنډیشن 2 او ریزلټس وګورم کنه ریزلټ کچری یو ٹرو یو بلن ٹرو نو ریزلٹ خو با آلڈی ٹرو یو فالس بل فالس ریزلٹ فالس یو ٹرو ریزلٹ بل فالس ریزلٹ ٹرو او بل فالس بل ٹرو ریزلٹ ٹرو دلتا مو سرا یو فالس دے آل تا مو سرا درے فالس لکا زور دا ہم کنا چھے a person can get admission in mouse class in mouse class یا خدا دا چھ دے ایج 18 لیا بدائی لیا با کلاس 12
لیاخو بدای چې ایج بی یقین نه غل کدا نو چې دولسم کین نو بیا یم نو آر کدا شرط نو نو دام ایکسپټ کولې آر دام وګوره زور کوم انټر ایج موږ سره کلاس شو ان ریزلټ کلیئر شو پر ایکول ټو اف آر شو کچره ایج از گریټر دین 18 کاما کلاس از ایکول ٹو 12 دین کنگریٹس ادروائز سوری کلیئر تاسو ٹیکسٹ تک سوٹ بولا شي زور کوما 18 غره دا بابا ڈائریکٹ چکم 19 غره ڈائریکٹ کنگریٹس ما لا بل شرط ور کړم نه ایکس یس سر او کو دوار شرط نو نو بیا به مات سوری دل صرف اور کہ 12 یو شرط پورا کا بس کنگریٹس ایڈمیشن یو شو ڈبل ما ور کڑا نہیں لیا دا ہو لیا دا تر دا مقصد ناٹ اپریٹر سے بار استعمال کی ناٹ اپریٹر اٹ از یوزڈ ٹو کنورس دا کنڈیشنز کلیئر شو کنڈیشن کنورس تے بار استعمال کی لکہ سیل تما پرسنٹ او دل تا ریزلٹ مو نکل کنا دا سی 20 او 50 او 30 او 30 50 60 70 80 10 نو غلط شو ما ایکول ٹو اف لوجیکل ٹیسٹ کی مارتوئی چے کچرے دا از گریٹر دین 33 نو کاما نو دا نو سره فیل کا او کچرے دا سے نو نو سره پاس کا دا کنڈیشن نو بالکل غلط ہو شو گیا اور دا انٹر کوما دا 20 والے رالا پاس کا او لاند ڈریک کوم یا دا سے دا نو رالا فیل ہو ار سے کنورس شو کنا از ما دا غون پروگرامنگ الٹا شو الٹا شو ما را غلطی ہو شو کنا نو در غلطی ٹکولو پار از ناٹ یوز کو ایف ٹو پر پریس کی او صرف دل تا بسور تو روچے دل تا با ناٹ تو روچے او دا با دل تا بند کر پریکنس کلیر شو دا با انٹر کڑی او گر واپس بے ٹریک پیدا سن گر استا غون کنڈیشن کو واپس کنش پروشو یا نا پروشو پورا شہر ہے سب ان شاء اللہ بیا ویژول بیس شکار ہے